ولی یو ځل بیا د پنجاب ظالمې ادارې 18 بې ګناه ښځې او ماشومان شهیدان کړل. ولی پنجاب چې تل له داخلي ناکامیو سره مخ شي نو د اور لمبې افغانستان ته ځي. آیا دا یوازې د ټي ټي پي او داعش مسله ده یا د یوې منظمې پالیسۍ تسلسل دی؟ ولی پاکستان په هند کې د دې جرأت نه لري خو افغانستان یې تل هدف ګرځولی وي؟ ولی نړیوال فشار د پاکستان پر خلاف کمزوری ښکاري مګر د هند پر وړاندې حساب او کتاب شته؟ ولی د وزیرستان، خیبر، سپین بولدک، ننګرهار او کونړ پښتانه څو لسیزې د بمونو، هدفي وژنو او بې ځایه کېدو قرباني شوي او څوک د دې اوږدې دردناکې کیسې مسؤل دی؟ او تر ټولو مهمه پوښتنه، افغانانو ته اوس څه کول پکار دي؟ د ویډیو شروع کولو څخه مخکې لطفا هم دا اوس در سره ویډیو لایک کړئ ترڅو دا ویډیو ټولو پښتنو ته ورسیږي او خپل نظرونه مو هم حتما را سره په کمنټ کې شریک کړئ. تېره شپه یو ځل بیا د افغانستان په زړه کې د ننګرهار او پکتیکا ولایتونو په ارامه کلیو کې وحشت خپور شو. د پاکستان ځانګړو پوځیو کړیو د بې ګناه ښځو، ماشومانو او زړو په ګډون په څو کورونو بمبار وکړ. د بېسودو ولسوالۍ یوازې په یوه کور کې 18 کسان شهیدان شو او 15 نور ټپیان شول او په دې کې یو کلن او 3 کلن ماشومان هم شامل وو. دا یوازې ارقام نه دي، دا د یوې مور ټوټه شوی زړه دی، دا د یو پلار ماته شوی ملا ده، دا د یو ملت زخمی وجدان دی. د دې ترڅنګ پرون په تیرا کې یو ځل بیا د پنجاب ظالمو ځواکونو د ډزو له امله 4 بې ګناه ملکي وګړي شهیدان او 15 نور ټپیان کړل. دا پیښه په سختو ټکو غندل شوې او ویل شوي چې دا کولیټرل ډیمیج نه بلکې د امنیتي ځواکونو د نااهلۍ پایله ده. د دې کورنیو د وینو غږ د سیمې خلکو ټول پښتنو زړونه یو ځل بیا له غم او خفګان ډک کړل. د افغانستان اسلامي امارات وایان ذبیح الله مجاهد وویل پاکستاني جنرالان په خپل هیواد کې د امنیتي کمزورۍ د پټولو لپاره زموږ ولس بمباروي. همداراز دفاع وزارت خبرداری ورکړ چې د ملي حاکمیت او د خلکو د امنیت ساتنه ملي دنده ده او په مناسب وخت کې به سنجول شوی ځواب ورکړل شي. د دې ترڅنګ د بشري حقوقو نړیوال بنسټ د دې بریدونو په اړه وویل چې دا د نړیوالو بشردوستانه قوانینو ښکاره سرغړونه ده او د ماشومانو په ګډون د یوې کورنۍ وژلو لپاره هیڅ توجیه د منلو نه ده. دوی د بیړنیو خپلواکه او نړیوالو څېړنو غوښتنه وکړه او د هغه کسانو د ځواب ویلو غوښتنه یې هم وکړه چې د دې برید امر یې ورکړی. خو په ورته وخت کې د پاکستان دفاع وزارت ادعا کوي چې ګواکې د ټي ټي پي او داعش پټنځایونه یې هدف ګرځولي. خو که هدف وسلوال وي نو ولې بم د ماشوم پر کټ لګیږي؟ ولې د یوې کورنۍ ټول غړي له منځه ځي؟ ولې تل ملکي خلک قرباني کیږي؟ خو د افغانستان اسلامي امارت دا ادعاوې ردوي او وایي چې د افغانستان خاوره هیڅکله د پاکستان یا د سیمې پر ضد د وسلوالو د کارولو لپاره نه ده کارول شوې. نو په دغه وجه د اسلامي امارت بهرنیو چارو وزارت د پاکستان د پوځي رژیم د تېرې شپې بریدونو په غبرګون کې کابل کې د دغه هیواد سفیر احضار کړی او اعتراضي یاداښت ورته سپارلی دی. په خبرپاڼه کې راغلي یاد وزارت پر پاکستاني لوري ټینګار کړی چې د افغانستان له هوایي حریم ساتنه شرعي مسؤلیت دی او پایلې به یې د مقابل لوري پر غاړه وي. همداراز د پاکستان د علماو شورا رئیس مولانا طاهر اشرفي تېره شپه وویل د پاکستان پوځ بېګا شپه په افغانستان کې هغه بهرني وسلوال وژلي دي چې پاکستان کې بریدونه کړي وو. نوموړي هغه ادعاو ته په ځواب کې چې پاکستاني جیټ الوتکو پر جماعت او مدرسې هم بمبار کړي وای قرآن کریم او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې مسجد ضرر باید نه خشي، یعنی له هغه جماعت او مدرسې چې تا ته خطر وي د دین امر دی چې باید له منځه یوړل شي. نوموړی وای د پاکستان پوځ د تقوا، جهاد فی سبیل الله او ایمان والا پوځ دی او د الله او د هغه د رسول د احکامو مطابق جګړه مخکې وړي. مولانا طاهر اشرفي د طالبانو مشران هم مخاطب کړل او وی ویل پر هغه فتوا باید کلک ودرېږي چې په پاکستان کې جهاد منع ګرځولی وو. خو د مولانا طاهر اشرفي د خبرو خلاف د ننګرهار د بېسودو په ګردي کس کې د پاکستان د تېرې شپې بمبار د ښځو او ماشومانو په ګډون د یوې کورنۍ 18 غړي شهیدان کړي او 15 تنه یې نور ټپیان دي. نو ځکه خو دلته یو اساسي پوښتنه راپورته کیږي، ولې هر ځل چې پاکستان له داخلي ناامنۍ، سیاسي فشار یا اقتصادي بحران سره مخ شي اور یې د افغانستان پر بې ګناه ښځو، ماشومانو او زړو ورېږي؟ آیا دا یوازې د ټي ټي پي مسأله ده؟ آیا دا د تورخم او سپین بولدک د تړل کېدو غبرګون دی او که دا د ناکامو پالیسیو د جبران یو تکراري نسخه ده؟ تاریخ ښایي چې کله په پاکستان کې امنیتي کمزوري زیاته شي نو تور یې پر فرامرزي پټنځایونو پورې تړل کیږي. خو پوښتنه دا ده که واقعا هدف وسلوال وي نو ولې بمونه د ماشومانو پر کورونو لګیږي؟ بله مهمه پوښتنه دا ده ولې پاکستان په همدغه شدت او جرأت له هند سره چلند نه کوي؟ ځکه هلته حساب او کتاب شته، هلته نړیوال فشار شته، هلته پوځي توازن شته. خو افغانستان یو هیواد چې 40 کاله جګړې ځپلی، یو ملت چې لا هم د بیا رغونې په پړاو کې دی، داسې انګیرل کیږي چې دلته غبرګون کمزوری دی، نړیوال تمرکز کم دی او سیاسي قیمت ټیټ دی. خو دا بریدونه یوازې د جغرافیا موضوع نه ده، دا د لر او بر پښتنو د درد تسلسل دی. له وزیرستان تر سپین بولدکه، له
خیبر تر کونړه د ولسونو پر اوږو جګړې تیرې شوې دي. د جبري بې ځایه کېدو، هدفي وژنو، عملیاتو او بمبارونو اوږده کیسه شته. هر ځل نوم بدل شوی خو درد یو شان پاتې شوی. اوس پوښتنه دا ده افغانانو ته څه کول پکار دي؟ لومړی وحدت او ملي یووالی، ځکه دښمن تل له داخلي تفرقې ګټه اخلي. که افغانان په قوم، ژبه او سیمه وویشل شي امنیتي خلاوې پراخیږي. دوهم هوښیار او سنجول شوی دفاعي پلان. ګوره یوازې احساساتي غبرګون بسنه نه کوي، دقیق استخباراتي معلومات، د ټکنالوژي کارونه، د سرحدي څارنې عصري سیستمونه، ډرون څارنه، د معلوماتو منظم تحلیل، دا هغه وسایل دي چې جګړه بدلولی شي. په معاصره نړۍ کې جګړه یوازې په ټانک نه کیږي، جګړه په معلوماتو کیږي. څوک چې معلومات لري هغه برلاسه دی. دریم نړیواله ډیپلوماسي، د ملکی تلفاتو مستند کول، نړیوالو رسنیو ته د دقیقو شواهدو رسول، د بشري حقوقو بنسټونو سره همغږي، دا کار نړیوال فشار زیاتوي. نو د دې ټولو اقداماتو هدف یوازې دفاع نه ده، بلکې د راتلونکي نسل لپاره یو باعزته، خوندي او سوکاله افغانستان جوړول دي. که افغانان په اتحاد، هوښیارتیا او ایمان سره یوځای شي، نو نه یوازې د بهرنیو بریدونو مخه نیول کیږي، بلکې د راتلونکي لپاره د سولې، عدالت او پرمختګ لاره هم پرانیزي. نو د تیرې شپې د بریدونو په پار په ټول افغانستان کې خلکو او چارواکو د دې بریدونو غندنه کړې. دا د بشري حقوقو ښکاره نقض بللی او د ملي دفاع وزارت څخه په کلکو ټکو د ځواب ورکولو غوښتنه کړې. خو په یاد ولرئ چې دغه تکراري تیری به هیڅکله د پاکستان د داخلي ناکامیو پټولو وسیله نشي، بلکې دا به د پنجاب ظالمي ادارې په وړاندې د افغانانو نفرت لا نور هم زیات کړي. د دې ترڅنګ د پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښ غړی زکیم خان وایي چې دا بریدونه د افغانانو د نسل وژنې په لړ کې د یوې منظمې پالیسۍ دوام دی چې د فرضي کرښې دواړو غاړو ولسونه له څو لسیزو راهیسې په مسلسل ډول په نښه کوي. د پاکستان پوځ یوازې د افغانستان د سرحدي خلکو ژوند نه دی قرباني کړی، بلکې د لر او بر ټولو پښتنو په ضد یې له پنجاب ظالمي ادارې سره ګډه وحشتناکه تګلاره جوړه کړې چې د ظلم، وحشت او ویرې تر ټولو بېسارې شکلونه پکې شامل دي. د دې ترڅنګ په کور دننه او بهر میشته افغانانو هم دا برید په سختو ټکو غندلی، لکه پخواني ولسمشر حامد کرزي او د ملي پخلاینې عالي شورا پخوانی مشر عبدالله هم دا بریدونه غندلي او دواړو هیوادونو ته یې سپارښتنه کړې چې خپل اختلافات د خبرو اترو لارې حل کړي. په پاکستان کې د اسلامي امارت پخوانی سفیر عبدالسلام ضعیف دا عمل بزدلانه بللی او ویلي دي چې پاکستان د خپلو ناکامیو پټولو لپاره بې ګناه خلک په نښه کوي. همداراز دا پیښه یوازې د یوې کورنۍ غم نه دی، دا د ټول افغان ولس د درد، د بې ګناه خلکو د وینې او د نړیوالو قوانینو د سرغړونې یو بېساره مثال دی. نړۍ باید وویني چې عام خلک نه یوازې په افغانستان کې بلکې د هیڅ هیواد په خاوره کې باید د جګړو، د سیاسي او پوځي اهدافو قرباني نشي. همداراز د افغانستان خلکو ته اوس دا لازمي ده چې خپل کور، کلی او ولسوالي د یووالي او ګډو هڅو له لارې خوندي وساتي، لکه د استخباراتي معلوماتو راټولول، د بریدونو څارنه او د سیمې د امنیتي شبکې جوړول د دې لپاره خورا مهم دي چې د پاکستان په څیر هیوادونه له خپلو بېرحمه اقداماتو ودرېږي. په دې برخه کې د خلکو غږ او ګډ عمل د ستراتیژیک قوت په توګه کار کوي. یوازې وسلوال ځواک نه، بلکې استخباراتي معلومات، عامه ملاتړ، د افغانانو متحده روحیه او د خلکو د ژوند ساتنه هغه عناصر دي چې د پاکستان بېرحمه اقدامات کمزوري کوي. په لنډه توګه پاکستان غواړي چې په افغانستان کې خپله ناکامه پالیسي او سیاست یو ځل بیا وازمایي، خو د افغانانو یووالی، د دولت لخوا د ټکنالوژۍ کارونه او د دفاع د سنجول شوي اقداماتو له لارې دا پلانونه ناکام پاتې کیږي. همداراز اوس ټول افغانان په یوه حساسه شیبه کې قرار لري، لکه د تیرې شپې بریدونو کې د شهیدانو او بېګناه خلکو وینې یوازې د غم او خفګان سبب نه دی، بلکې د یووالي او هوښیارانه عمل لپاره یو زنګ هم دی. فکر کوم که موږ وغواړو خپل هیواد خوندي کړو، باید ټول افغانان د یو متحد غږ لاندې راټول شي. قومونه، ډلې او سیمې باید له خپلو اختلافاتو تیر شي، ځکه چې دښمن یوازې په بېنظمۍ او داخلي شخړو کې بریالی کیږي. دا وحدت نه یوازې امنیت زیاتوي، بلکې د هیواد دفاعي ځواک هم قوي کوي او د نړیوالې ټولنې ملاتړ جذبوي. نو په پای کې داسې ویلی شو، نن د ننګرهار د ماشومانو وینه یوازې په خاوره کې نه ده توی شوې، دا د تاریخ په حافظه کې ثبت شوه. هغه څوک چې فکر کوي بمونه به د یو ملت اراده ماته کړي، دوی د افغانانو د تاریخ پاڼې نه دي لوستي. دا خاوره د اشغالګرو هدیره ګرځېدلې، دې ولس د امپراتورۍ زوال لیدلی او هر ځل چې د زور ژبه کارول شوې، پایله یې د زور ویونکو لپاره درنه تمامه شوې ده. نن بیا ازموینه ده، خو دا ازموینه یوازې د وسلې نه ده، دا د شعور، یووالي او تدبیر ازموینه ده. که موږ یو شو، که موږ احساسات په تدبیر بدل کړو، که موږ د خپلو شهیدانو وینه د تفرقې پر ځای د یووالي سبب کړو، نو دا بریدونه به زموږ کمزوري نه بلکې زموږ قوت ثابت کړي. پنجاب کې ناست تصمیم نیونکي باید پوه شي د ملکي خلکو وینه سیاسي حل نه راوړي. دا یوازې نفوس نه خاموشوي، بلکې تاریخ راویښوي او تاریخ چې کله راویښ شي ډیر اوږد حساب کوي. نو نن ورځ یوازې د غندنې ورځ نه ده، دا د تصمیم ورځ ده،
د ملي یووالي ورځ ده، د راتلونکي نسل د ساتنې ورځ ده. افغانستان باید په احساساتو نه بلکې په هوښیارۍ، اتحاد او په عزت ځواب ورکړي او همدا ځواب به تر ټولو دروند وي.